سلامونه وخت مو په خیر. تاسو موږ تاسو د پایتون د کلاس شپږم درس دی او په دې درس کې به موږ تاسو په انپوټ موضوع باندې کار کوو چې یاره په پایتون کې موږ تاسو څنګه کولای شو یو انپوټ واخلو له یوزر څخه. نو راځئ شروع له دې څخه اخلو. ګورئ in Python we can take user input directly by using input function. موږ تاسو کولای شو په پایتون کې ډایرکټلی د انپوټ فنکشن لارې څه وکړو د یو یوزر نه انپوټ واخلو. input function لارې یعنی ته کولای شي directly یو input واخلې. سمه ده؟ This input function gives a return value string character. د دې چې کوم return وي یا موږ سره د دې چې کوم return value وي هغه موږ سره څه شی اوسي؟ string اوسي. او تاسو دا ټول موضوعات ما تشریح کړي دي چې string څه شی دی، integer څه شی دی، float څه شی دی، همداسې dictionary څه شی دی. په دې موضوعات باید تاسو پوره پوه شوي یاستئ. نو راځو په عملي ډول ګورو چې څنګه موږ تاسو کولی شو د یوزر څخه یو انپوټ واخلو. سمه ده؟ نو لومړنی کار چې باید موږ تاسو وکړو هغه خو دا دی چې موږ تاسو باید دلته ورته یو ویریبل لومړی جوړ کړو. نو زه دلته یو ویریبل جوړوم د ا په نوم. صحیح شو؟ یا زه ورته دلته یو یوزر انپوټ په نوم یو هغه ورته جوړوم. د یوزر انپوټ په نوم ما ورته یو ویریبل جوړ کړ او په دې ویریبل کې زه ورته وایم چې څه شی باید شي؟ انپوټ باید واخیستل شي. انپوټ زه ورته اچوم او په دې کې دننه باید څه شی لیکل شوی اوسي؟ write your name. صحیح شو؟ همداسې یو لیکنه دلته باید ورته څه شوی اوسي؟ لیکل شوی اوسي. یو سپیس هم باید دلته ورسره موجود اوسي. نو اوس دی موږ تاسو سره څه شو؟ یو انپوټ شو. زه به دی ډیلیټ کړم. زه راځم که چیرې زه دی رن کوم نو ګورئ اوس دلته زموږ انپوټ په تمه دی. موږ ته وایي چې دلته دی انپوټ هغه کوي راوړه. زه ورته لیکم فرض مثال محمد خاکسار، فدا محمد خاکسار. انټر ورته پریس کوم. بس دا لیکنه څه شی شو؟ موږ سره انپوټ شو، واخیستل شو. اوس یو کس غواړي چې همدغه انپوټ بیرته څه شي کې استفاده کړي یا بیرته یې دلته شو کړي. نو دې لپاره ته کولی شي دغلته راشه پرنټ کې ورته ولیکه پرنټ او پرنټ کې ورته ته ولیکه چې ما ته څه شی پرنټ کوه؟ یوزر انپوټ ما ته بیرته ته پرنټ کوه. نو یوزر نه چې کوم انپوټ اخیستل کېږي هغه به بیرته تا ته څه شی کېږي؟ پرنټ کېږي. یا ته داسې هم کوی شي چې دلته ورته لومړی ولیکي چې فرض مثال your name is او دغسې ورسره ولیکل شي. کامه واچوئ دې نه وروسته به دی در سره پرنټ کېږي. دې لسانه سره سیف کړئ او دلته راشئ دی رن کړئ دوباره. رایټ یور نیم نوم دې ولیکه ورته دلته. زه ورته لیکم فدا محمد خاکسار او زه انټر پریس کوم. ګورئ ما ته څه وایي؟ یور نیم از فدا محمد خاکسار. ستا نوم وایي څه شی دی؟ فدا محمد خاکسار. دا سپیس دومره نیسسري نه دی، دا به زه لرې کړم. دا سپیس هم دومره ضروري نه دی او زه به دی یو ځل ډیلیټ کړم بیا به یې رن کړم. اوس وګورئ نیم فرض کړئ زه دې ځل ورته لیکم عثمان خاکسار. څه وایي؟ یور نیم از عثمان خاکسار. نو په دغسې طریقې موږ تاسو کولی شو چې څه شی وکړو د دې یوزر انپوټ بیرته بیا شو هم کړو ورته. اوس ډېری خلک پوښتنه داسې کوي که چیرې یو کس غواړي چې انپوټ واخلي خو د نمبر په شکل کې انپوټ واخلي، سټرنګ د هغې په کار نه دی. فرض مثال زه یو کالکولیټر غوندې جوړوم چې یو نمبر دی له بل نمبر سره راجمع شي. نو دې لپاره موږ تاسو څه کولی شو؟ We can change the input string data to any other data type using typecasting. دا کار موږ تاسو د څه شي له لارې کولی شو؟ د ټایپکاسټنګ له لارې چې په پخواني درس کې موږ تاسو دې نه مخکینی چې کوم درس و په هغې کې موږ تاسو په همدې موضوع کار وکړ. نو دلته هم موږ تاسو دا کار کولی شو د څه شي له لارې؟ د ټایپکاسټنګ له لارې. فرض کړئ زه راځم دغه ډیټا بیخي له دې ساحې څخه لرې کوم او زه دلته دوه ویریبل اخلم. صحیح شو؟ یو ویریبل اخلم د ا په نوم او بل اخلم د بي په نوم. صحیح شو؟ ا کې زه ورته لیکم چې انپوټ ته اخله. صحیح شو؟ انپوټ اخله او په دې کې باید لیکل شوی اوسي رایټ یا موږ تاسو ورته ډایرکټلی ولیکو فرست نمبر یعنی لومړنی نمبر ولیکه کوم چې غواړي جمع شي.
دلته د باید موږ سره لومړنی نمبر راشي همداسې دې نه وروسته زه راځم همدغه سیم کاپي کوم او دلته دا ویریبل چې دی د بي په نوم او په دې کې بیا لیکل شوی اوسي چې څه شی سیکنډ نمبر صحیح شو نو زه راځم دی انتخابوم سیکنډ نمبر صحیح شو سیکنډ نمبر اوس موږ دلته په کار دی دا خو شو موږ سره د نمبرو اخیستلو لپاره انپوټونه دوه دانې جوړ شول دې نه وروسته زه غواړم چې په این کې د باید دا دواړه سره څه شي راجمع شي نو دې لپاره زه راځم دلته څه شی کومه په پرنټ کې ورته لیکمه پرنټ په پرنټ کې څه داسې کوم لومړی زموږ چې کوم دغه چې کوم ویریبل دی دا د دې ټایپ کنورټ کوم د دې خو ډیفالټ ټایپ چې کوم دی سټرینګ اوسي نو دې لپاره زه راځم که همداسې جمعواري کو راځئ ګورو چې همداسې جمعواري کوو به ترسره کېږي صحیح ده زه دی راخلم سیف کوم او دلته راځم ما ته وایي رایټ یور فرست نمبر زه ورته لیکم 400 رایټ یور سیکنډ نمبر 500 نو ګورئ 400 او 500 به موږ سره داسې یو ځای راځي دا به نه جمع کېږي ځکه دې ټایپ موږ سره څه دی سټرینګ دی انټیجر نه دی نو د دې لپاره چې تاسو غواړئ چې دا دواړه د سره جمع شي یا د دې دواړو ټایپ د نمبر ته کنورټ شي نو ته به راسئ انټیجر یا انټیجر ته د کنورټ شي INT ورته ولیکه څه شی د انټیجر ته کنورټ شي لومړی د A انټیجر ته کنورټ شي بیا د جمع شي له بل انټیجر سره دا د هم باید انټیجر ته کنورټ شي B د هم باید څه شي انټیجر ته کنورټ شي ها دا زه راځم اوس سیف کومه که چیرې زه راشم دی دوباره رن کړمه ما ته وایي رایټ یور فرست نمبر زه ورته لیکم 413 سیکنډ نمبر زه ورته لیکم 310 اوس به دې ځواب موږ سره 240 اوسي دې څه شی وکړه اوس زموږ چې کوم لومړنی A دی دی راواخیسته جمع کړه له P سره او د دې چې کوم ټایپ دی دی انټیجر ته کنورټ شوی نو ځکه دا جمعواري موږ سره څه شو ډېر په اسانۍ څه شو ترسره شو نو دغه موضوع دی موږ تاسو سره د ټایپ کاسټینګ سوري د ټایپ کاسټینګ موضوع موږ تاسو مخکې هم ویل په دې باید تاسو پوه شوي هم اوسئ څنګه موږ تاسو کولی شو چې یو انپوټ ټایپ چې کوم دی نمبر ته کنورټ کو او ټول د انپوټ مربوطه موضوعاتو چې څنګه موږ تاسو کولی شو د یو یوزر نه انپوټ واخلو سمه ده تاسو چې کوم دنده ده تاسو باید کارخانګي په ډول تاسو باید موږ سره داسې یو په پایتان کې همدلته دننه داسې یو سیستم جوړ کړئ په پایتان کې چې لومړی باید د یو کس چې کوم نوم دی صحیح شو په انپوټو کې باید لومړی د یو کس نوم تاسو ته وویل شي نوم نه وروسته د هغې پلار نوم یعنې فادر نیم او د فادر نیم نه وروسته د هغې فون نمبر شماره او د شمیرې نه وروسته باید د هغې د ایج پوښتنه وشي صحیح ده د ایج نه وروسته باید هغه څه وکړي بس د ایج نه وروسته خلاص دغه موضوعاتو باید ټولو پوښتنه وشي له هغې نه او اینډ کې چې کله دا ټول خلاص شو په اینډ کې باید ریزلټ کې چې کوم دی ریزلټ کې باید دې ته ټول دغه معلومات بیرته شو شي نیم ایج نمبر او دا ټول دی باید بیرته دې ته څه شي دلته بیا شو شي دا ستاسو کارخانګي دی او د دې به تاسو کمنټ کې لینک اچوئ که ګوګل ډرایو کې اچوئ او که هر څه طریقه تاسو معلومه اوسي هماغلته یې واچوئ زه ګورم چې د هر یو چې کوم کارخانګي دی یا هم ورک دی که چیرې ښه و هغې ته به یو ډالۍ هم ورکول کېږي بیا نو دا زموږ او ستاسو د چې کوم دی انپوټ موضوع انشاءالله نوی درس به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ کېږي د تاسو څخه مې صرف یو وړه هیله دی زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو سره یې هم شیر کړئ تر بیا د خدای په امان